السلام علیکم ملګرو، زه مصیب عالم او تاسو ګورئ پشتولوجي. په تیره ویډیو کې ما ستاسو نه څه کمنټس غوښتي وو چې ویډیو په کوم ټاپک باندې پکار ده. نو د کمنټس خو خیر دومره نو حالانکه چینل نوی دی نو کمنټس په دومره نه راځي، خو کم لږ ډېر کمنټس چې نو په هغې کې زیاتره ملګرو دا غوښتنه وه چې زه په ګرافکس باندې کار وکړم او یا په اډاب فوټوشاپ باندې کار وکړم. نو دغه د اډاب فوټوشاپ دغه کورس ما د ملګرو په خوښه باندې شروع کړ. دغه اډاب فوټوشاپ زه تاسو ته سټپ بای سټپ شروع کوم او تر اخره پورې به انشاءالله ځو او چې په اډاب فوټوشاپ کې څومره هم فنکشنز دي آپشنز دي پکې دغه ټول به انشاءالله وایو. دغه اډاب فوټوشاپ دغه کورس به لږ اوږد شانتې هم وي، خو زه کوشش کوم چې دا واړو واړو کلیپونو کې تقسیم کړم او تاسو ته در ورسوم. دا د اډاب فوټوشاپ د ټیوټوریل لومبی پارت دی. هیله لرم چې ستاسو به خوښ شي. راځئ چې اډاب فوټوشاپ شروع کړو او وګورو چې موږ اډاب فوټوشاپ څنګه استعمالولی شو. اډاب فوټوشاپ کې کله چې دا لیټسټ ورژن د 2018-19 نه پس تاسو کولو کې تاسو ته بس داسې قسمه انټرفیس په مخه باندې راځي. دې کې لومبی چې کوم ما سره مینیو ده په دې کې نیو دی، اوپن دی، براوزنګ برج دی. نو لومبی به مونږ راځو نیو ته. نیو کې به مونږ یو نوی فایل کریټ کوو او بیا په هغې کې کار کوو. نیو شارټکټ چې کوم دی دا کنټرول ان دی په وینډو کې او په میک کې دا کمانډ ان دی. نیو فایل مې سلیکټ کړ. نیو فایل چې سلیکټ کړم نو ماته دغه مختلف آپشنز راشي کوم چې تاسو دلته په سکرین باندې وینئ. په دې کې مین پارت چې کوم دی هغه دا رائټ سایډ والا دی. دې کې مونږ دلته ویډت، هایټ وغیره او ریزولوشن دا دلته سلیکټ کولی شو. دلته بیا د دې کم یونټ چې دی هغه مونږ دلته سلیکټ کولی شو. دغه سایز مونږ په کم یونټ کې اخیستی شو. نو دلته مونږ سره پکسلز دی، انچز دی، سنټي میټرز، ملي میټرز، پوینټ او پکاس. زیاتره چې کم د تصویر ایډیټینګ وي هغه په پکسلز کې کیږي. پکسلز دلته سلیکټ کوم مثلا 1280 by 720 او ریزولوشن دی له بس تقریبا 300 ورکم. بیا دلته کلر موډ دی. کلر موډ بیټ میپ دی، ګری سکیل دی، آر جی بی دی، سی ایم وائی کې دی او لیب کلر دی. دا مختلف کلر موډز دی کوم چې تاسو په انټرنیټ باندې هم کتلی شئ. زه به تاسو له لینک هم د ویډیو په ډسکرپشن کې درکوم او کلر موډز د هغې نه تاسو پیژندلی شئ چې کلر موډز څه شی دی او کار څنګه کوي. دې نه پس دی بیک ګراوند کنټینټس. بیک ګراوند کنټینټس تاسو وګورئ دلته وایټ سلیکټ دی. زه چې کله یو نوی ډاکومنټ سلیکټ کوم د هغې به خامخا بیک ګراوند وي. زه وایم چې د دغه ویډیو بیک ګراوند د وایټ وي، بلیک دی وي یا بیک ګراوند کلر دلته زه سلیکټ کولی شم. د دې ځای نه مختلف کلرز دي. دلته نه زه بیک ګراوند کلر ورکولی شم او دلته کم پریسیټس چې دي دغه نوم سلیکټ کېږي او ټرانسپیرنټ چې کوم دی ټرانسپیرنټ بیا په بیک ګراوند کې اس هم نه وي. زه فی الحال دلته وایټ سلیکټ کوم. دلته بیا تاسو ایډوانسډ آپشنز وینئ. دې کې کلر پروفایل دی. کلر پروفایل د مختلف کلر پروفایل وي. دې کې دا کرنټلی کوم سلیکټ دی دا اس آر جی بی او باقي دغه کوډ د دې کلر تاسو وینئ. کلر پروفایل دې کې بیا چې کوم دی ډون کلر مینیج یا اډاب آر جی بی 1998، اډاب ایپل آر جی بی، دا مختلف کلر پروفایلز دي مونږ سره. زه دا بای ډیفالټ اس آر جی بی دغه شانتې پرېږدم. دې نه پس بیا د پکسل اسپیکټ ریشو ده. دا مختلف پکسل ریشوز دي. د دې نه زه به دلته سلیکټ کولی شم چې کوم یو پکسل ریشو زما په کار ده. زه دې وخت کې سکویر پکسل سلیکټ کوم. د دلته نه مونږ د فایل نوم ورکولی شو. اډاب فوټوشاپ پارت 1 او چې په کریټ باندې زه کله کلیک وکم نو ماته یو نوی ډاکومنټ راکولو شو. د دې نه پس ملګرو مونږ په دې ډاکومنټ کې مختلف قسمه ایډیټینګ وغیره کولی شو او هغه بیا چې مونږ کله کار ختم کړو نو هغه بیا سیو کولی شو. راځو د فایل مینیو دویم نمبر کم آپشن چې دی هغې ته راځو. دلته مونږ سره دویم آپشن دی اوپن. اوپن شارټکټ
کنټرول او دی په وینډو کې، او په میک کې کمانډ او دی. زه دلته چې اوپن باندې کله کلیک وکما نو ماته به یو باکس راکولو شي داسې قسمه چې د کې زه خپل کمپیوټر بروز کولی شم چې زه د کم ځای نه کم فایل زما په کار دی او راکولولی غواړم. زه مثلا دا فایل دی په دې مې کلیک وکړو او اوپن مې وو، نو تاسو کتلی شئ چې دا مونږ ته دلته په دویم ټیب کې یو کم فایل چې مونږ کولو که هغه دلته راغی او دغه فایل مونږ بیا ایډیټ کولی شو. دلته په دې کې مونږ مختلف قسم ایډیټینګ کولی شو، لکه مثلا په دې باندې زه لیکل کولی شم. دا سایز او ډېر وړوکی دی، دی لا وړوکی دا ماته ځکه ښیي چې دغه تصویر کم پکسلز دي دا ډېر زیات دي، او ټیکسټ سایز وړوکی دا ډېر زیات واړه ماته ځکه ښیي. دلته زه په دې باندې لیکل کولی شم، زه په دې کې مثلا سرکلز وغیره هر قسم ایډیټینګ په دې کې زه کولی شم. دا اوپن کمانډ دی. پسې بل کمانډ چې مونږ سره کم دی دا دی براوز ان برج. براوز ان برج اوس دا هغه کمانډ دی کم چې هغه خلک استعمالول شي چې د اډاب فوټوشاپ د برج ممبرشپ ورسره. اډاب برج چې کم دی دا د اډاب فوټوشاپ د اډاب کمپنی یو پروډکټ دی. په دغه پروډکټ کې مونږ ته مختلف سټاک ایمیجز وغیره پلګینز وغیره دغه هر یو څیز ملاویږي. نو دا چې کم دی برج ځان له یو قصه دا کم دغه خلک کولی شي کم چې د اډاب فوټوشاپ ممبرشپ ورسره. اوس بل آپشن دی مونږ سره اوپن ایز سمارټ آبجیکټ. اوپن ایز سمارټ آبجیکټ. سمارټ آبجیکټ څه شی دی په دې باندې بعد کې خبر کوو، خو ما اوس یو فایل کولو که دا یو تصویر ټیک شو، دا د عام فایل په شانته کولو شو، خو دا تاسو دلته ګورئ د لیئرز کې تاسو ګورئ دلته دې سره یو آیکن جوړ شوی دی سمارټ آبجیکټ تمنیل. سمارټ آبجیکټ داسې وي که چېرې زه دا فایل ایډیټ کوم د دې مختلف ورژن جوړوم، نو دا سمارټ آبجیکټ په دا وي چې دا ما سره کوالټي نه لوز کوي، دا ما سره خرابېږي نه. نو سمارټ آبجیکټ دغه فایده وي. بل آپشن مونږ سره دی اوپن ریسنټ. اوپن ریسنټ کې دا ټول هغه دي کم چې مونږه ریسنټلی په اډاب فوټوشاپ کې فایلز کولو کړی وي او هغه دلته اوپن ریسنټ ته راشي نو هغه مونږ د دې نه کویکلی کولاولی شو. بل آپشن دی مونږ سره کلوز. کمانډ ډبلیو یا کنټرول ډبلیو د دې شارټ کټ دی. کلوز باندې چې زه کلیک وکم نو ماته و چې ته دا کم کرنٹ ډاکومنټ دی دا د کلوز کولو نه مخکې سیو کیو کنه، نو دا زه فی الحال نه سیو کول نه غواړم. د کلوز دا فنکشن دی چې دا تا کم کرنټلی کم فایل کولو کړی وي دا هغه یو فایل کلوز کوي. لکه مثلا زه دا فایل کلوز کوم، زه فایل ته رالم، کلوز مې وو او دا کلوز شو. کلوز آل باندې کلیک کولو سره به زما کم فایلز چې ما سره کولو وي دغه ټول فایلز به کلوز شي. بل ما سره دی کلوز اینڈ گو ټو برج. دا لکه څنګه چې تاسو د کمانډ د نوم نه تاسو ته پته لګي چې دا کرنٹ فایل به کلوز شي او دا به برج کولو کی. برج څنګه ما تاسو ته وی دا د اډاب فوټوشاپ ممبرشپ چې چا سره وي دا غوي ته ملاوي دي شي. دی پسې بل کمانډ دی سیو. سیو باندې چې زه کلیک وکم نو زه دا فایل سیو کولی شم په مختلفو فارمیټو کې. لکه دا فایل دلته تاسو ګورئ د فارمیټ فوټوشاپ دی، دا زه په بی ام پی ډی کام فوټوشاپ ای پی ایس ګیف آی ایف ایف فارمیټ یا دغه شان نور فارمیټو کې سیو کوم. کم چې مونږه زیاتر جنرالي استعمالو هغه جی پی جی فایل فارمیټ ته کم چې مونږه ډیر زیات پیژنو هغه جی پی جی دی. دلته به زه دغه فایل فارمیټ سلیکټ کوم، بره بوله نوم ورکم او د دې نه پس دا بیا سیو کولی شم. چې د په سیو بټن باندې کلیک وکم د دې نه پس بیا یو بل اپشن مونږ ته راشي جی پی جی آپشن. جی پی جی آپشنز کې ما سره کوالټي ده او بیا فارمیټ آپشنز دي. تاسو کتلی شئ چې کله دا زه سمال فایل کم دا د سایز شو 1.5 MB او که دا زه لارج ته راولم کوالټي 12 شي د دې سایز به ما سره اباوټ 20.7 MB راځي. نو دغه شانتي تاسو کتلی شئ یا که زه دا سمال فایل ته راوړم تاسو دلته عمده فایل کتلی شئ چې کوالټي دا لاس کوي. دلته نه زه دغه د کوالټي آپشن سلیکټ کولی شم نو دې سره زما تصویر ښه کېدی او خرابېدی شي.
بل دی فارمیټ آپشنز دا بیس لاین چې کوم دی دا سټانډرډ دی. بل ما سره دی فارمیټ آپشنز دی کې یو دی بیس لاین، بل دی بیس لاین اپټمایزد او بل دی پروګریسیو. دا مختلف فارمیټس دي چې دا د تصویر کوالټي خو کولو کې مدد ورکوي. لکه زه پروګریسیو دلته سلیکټ کوم او 5 سکینز ووم، نو تاسو د فایل سایز ته ګورئ چې د فایل سایز ریډیوس شو خو کوالټي به دا نه لاس کوي. دا سیو آپشن چې زه کله په اوکې باندې کلیک وکړم نو د دې نه پس زما فایل سیو شي. زما فایل سیو شو، دې نه پس بل آپشن دی سیویز. سیویز هم د سیو په شان کار کوي، خو دا مثلا زه عمدا فایل غواړم چې په بدل نوم باندې ما سره سیو شي، نو دا چې زه سیویز کله وم نو دلته هماغه شانتې د سیو په شانتې دلته زه دې نوم بدل کوم او په بدل نوم باندې سیو کوم، نو ما سره چې بیا دلته په ایډا فوټوشاپ کې کوم فایل کولوي هغه به سیویز والا فایل کولوي، ځکه چې ما نوې ورجن د سیو کوم د فایل کوم سیو هغه په سیویز باندې دي او په نوې نوم باندې هغه ما سره دلته راځي. په فایل کې بل آپشن دی مونږ سره ریورټ. ریورټ څه کار کوي؟ ریورټ دا کار کوي چې تا په دې فایل کې کم چینجز کړی وي نو هغه چینجز به دا ټول ختم کی. لکه تاسو دلته په دې لیئرز باندې ګورئ او دلته دې تصویر ته هم ګورئ او زه په ریورټ باندې کلیک کوم. تاسو کتل چې ما کم چینجز کړو، دلته ما سرکل جوړ کړو، هغه کې ما پشتولوجي لیکلی و، هغه ارسه ختم شو او دا فایل اومغه خپل زوړ فارمیټ ته راغی. کم زوړ کې چې مونږ کار کړو دا اومغه اوریجنل فارمیټ ته دا راغی. ملګرو دا دومره پورې نن پوره ویډیو را نوږدېږي. دا د ایډا فوټوشاپ د بیسک ټیوټوریل لومبه پاټو. ملګرو که دا ویډیو مو خوښه شوی وي نو د لایک دا بټن در سره ضرور وښیئ. که ستاسو تجاویز وي یا زما په دې ویډیو کې څه کمی بیشي وي هغه تاسو ماته په کمنټس کې لیکلی شئ. که تاسو دې چینل ته نوی راغلی نو دا چینل در سره سبسکرایب هم کړئ چې تاسو زموږ د هرې نوې ویډیو نه خبر اوسئ. د راتلونکي ویډیو لپاره مو په لوی الله سپارم. د لوی الله پامان.